لوی جفا دادا چه ده نن سبا زمانی یو کس برا پاتیگی اغا با جرحی کئی پا امام ابو حنیفه باندی اغا با لعنوتان وای پا امام ابو حنیفه رحمه الله باندی امام ابو حنیفه د صحابه کرام په دور کې ژوند کوي دویش صحابه په عصر زرین د امام ابو حنیفه کې ژوند دي او په دې مسله کې اختلاف دی چې د امام ابو حنیفه د څو صحابه سره ملاقات شوی بعضی وخی او په دې مستقل کتابونه لیکل شوی بعضی څلور یادی بعضی پنځه یادی څلورو باندې د اکثرو اتفاق دی چې حضرت امام ابو حنیفه د نبی کریم علیه السلام د صحابه سره ملاقات شوی دی اغه څوک چې د صحابه او دین زده کوي او څلور زره محدثین استادان لري اغه ته شپاره حدیث یادو او تنن را پیدا شوه ځان ته اهل حدیث وای په اسلام آباد د پاکستان کې وو یو مرګره را سره یو ټیکسی مو ونیولا و سفر کو نیمه ګنټه لار ده دا ټیکسی والا چې وو پیر ڈبل غندی سڑے او چٹم ڈیر پر سے دلے او سری لوچو گیرے ڈیرا بے حد اگدوا ما تا مرگری ویل چھ دن لگتا پوسو کا چھ دا کم مسلک سر دے تعلق دے نماور تا پور دوش با کے خبر شروع کی اور تمہیں ویل چھ ستا دا کمی مکتب فکر سر تعلق دے اگر تا ڈیر پر شوق ویل چھ الحمدللہ میں اہل حدیث ہوں ویزال حدیث ما نما اور پیل زم دیر خوش نفسی با سڑیم چه دا اہل حدیث پا خواک ناستیم نو دا سکارو کا چه مزل اگود دے زب در تغوکی دا ما تبا حدیث بیانے تبا بیان دا حدیثو کیا و زب اورم تا خو بختور سڑی حدیث تیاد دی او ززک بختورم چه تانا بے اورم نما تے اکتل وے مولانا مجھے تو حدیث یاد نہیں ہے زما خو حدیث نہ دی یاد مال چنا تاویل زال حدیثم تب اسما تا حدیث بیانے وے چنا یاد می نہ دی خلق چڑ می اور سرا وک چ معاف کوم دینا لس احادیث برا تور لس نو ڈیر عذر را تو ک چ زما خو لسم نہ دی یاد بیا می اور تا خبر وک چ زد ری برا تا بیانے وے دریم می نہ دی یاد زا چلو نور در تماف دی یو حدیث را تواو روا یو حدیث نو آغا اوزو باللہ بسم اللہ ویل و اینما الاعمال بالنیات مال چولن دی ورشا پا دیز اشتاب شو دا حدیث مشہور حدیث دی دیرو خلقو تیاد دی دارا تا بیان کا بس دا یو تکے اینما الاعمال بالنیات او خبری دی امام ابو حنیفہ پسی کولی معاذ اللہ عرض میں دا کو دوستانو لخو خپل زان او پیجنی زان تا دی ریڑا و دراولی دا تینڈی او باجان خرسے او زان تا لی حدیث وائی دکان کے ناس تی دی چولو دکان دی جوڑ کرے زان تا لی حدیث وائی خرکاری خرکاری کے زان تا لی حدیث وائی پس مکہ کی دی یو قلب شروع کرے زان تا لی حدیث وائی دا پاک جماعت دا محدثینو دغه خلکو بدنام کو او تور داغی پی او لگاو دا لی حدیث ندی دی تولیشی منکر الحدیث دا منکر دا حدیثو دی دا حدیث نمانی عرض می دا کو چی دا فتنه دا دا چلور مذہبونا دا خیست خلق دی دا دی نم دے اہل سنت والجماعت زمنگ حضرت شیخ محمد اسرائیل رحمت اللہ علیہ ماورسر دورے حدیث کرے دا یورز وائی مذہب چاہتا وی مذہب پا احادیث دے نبی کریم علیہ السلام دا آسان عمل کا ولو تا نم مذہب دے حدیث دے عمل پی ما تا گران دے خو زما مجتہد او زما امام ما ته په دې حدیث باندې عمل کول آسان کړی دی دې توای حدیثو